السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. مرګري ستا ډېره ډېره مهرباني ستا زموږ نه تپوس وکړه روډ په باره کې. زه د پی ټي آی نه ډېر شکرګزار یم. موږ ته ډېر زیات تکلیف و، خاص کر ماشومانانو ته چې هغو په پټینه کې راتللو او کته د پایزفر د کور سره به کوزېدلو او بر به بیا غریبانان پیادلو سره بیګونه هم درانې او باران به یخ به و ډېر تکلیف به کرشکي والته به دې ووي چې یاره ورو زما سره مریض دی زما سره بله لاړ شه یاره ورو ما ته رشکه مې ده او د رشکه کې مې کار راوباسي او د هغه مې کې اخوا دېخوا که نه هغه به نه بهانه به یې کوله. خو به هر حال هغو به لکه زنانه منانه پې کته کوزې کړې او رشکې والا به ترې لاړ هغه به بیا پیاده تل مریض به دې د لاسه نیولی و او په بره به دې به و. هغو هغه روډ وکړو ماشاءالله ډېر زیات ښکلی روډ یې وکړو. زه اوس ایم پي ایس صاحب دلته خواست کوم چې یاره مهرباني وکړي چې دې له دا غاړې وکړي او دا روډ چې په کومه طریقه باندې وشو چې دا دغه شانتي پاتې شي او د دې دا نوم چې دی چې دا دغه سلامت پاتې شي. دا ډېره ډېره مهرباني وروره. زه د دې سیدو اوسېدونکی یم په محله برکلي کې پاتې کېږم په بالګرام کې مې کور دی او موږ ته د دې روډ نه ډېر سخت تکلیف و. روډه خوره شوې وه، دوړې به وې، بیمارانو ته وړو ته بوډاګانو ته ټولو ته به تکلیف و. موږ د دې موجوده حکومت نه خوشحاله په دې یو چې دا روډه د بالګرام دا شل روډ یې موږ ته جوړ کړو او موږ مطلب دا د ګاډي خو زموږ نشته دی خو د دې خلکو ته لږ ډېر سهولت شو. څنګه چې دا نور کارونه کېږي داسې د نور د پاکستان الله خسته کړي. د دې مهنګایۍ په باره کې دا دی چې وروره مزدوریان یې نشته دی، اوړه ګران دي، چیني ګرانه ده، غوړي ګرانه ده، بجلي ګرانه ده، ورځ ورځ بجلي ګرانېږي. موږ ته هېڅ تکلیف نشته د دې حکومت نه، صرف په دې مهنګایۍ د قابو راولي. دا غریبانان مخلوق دی، کاروباري خلک نشته دی، ټول مزدور کاري دي، ټول تنخواخور. بس به څه ووایو خو روډونه ټول لارې خو ټولې صحیح شوي او په دې حکومت کې د خیره سره دا لارې چې کوم دي ټولې که کوڅې دي که روډونه دي که دغه ټول لارې غرونو په غرونو ته هم لارې وختې په دې دا کې. خو دا بل دا چې مهنګایي سیوا ده جي مهنګایي کې دلته چا کاري دی چا به نه څوک بیمار څوک چا به چا کړي دي خلکو ته جي. نو پکار دی چې دا هر څه دې ارزان شي نو خلکو ته به غریبانو ته به سهولت شي جي. که داسې دا مهنګایي جي او دا هر څه داسې روان وي نو غریب به تباه شي جي. غریب غرق دی، بیا غریب غرق دی جي. بس موږ ډېره شکریه ادا کوو چې حکومت چې دا روډ جوړ کړو، بالګرام دا روډ یې جوړ کړو او بالګرام ته ماشاءالله ښه روډ پوخ شو، ترګولي شو خیره. روډونه چې دلته ستاسو د دې محله کې جوړ شو، ستاسو د دې محلې څه نوم دی؟ تاسو په دې په باره کې څه وایئ؟ زما نوم محمد علي دی او زموږ د محلې نوم چې دی محله اخون بابا شګۍ صاحب شریف. او په دې سکیم باندې موږ ډېر زیات خوشحاله شو. موږ د ډېک چیرمین فضل حکیم خان صوبزی دا غټ یو کار وکړو. موږ په دې کلي کې د دې نه علاوه نور هم ډېر سکیمونه کړي، لارو د کوڅو او لکه موږ د دې حکومت نه په دې تعمیري کارونو باندې ډېر زیات خوشحاله یو. اخون بابا ته ګیس هم راوست په دې حکومت کې او اخون بابا ته شنډالي طرف ته یو غټ روډ هغه وشو د باجرۍ. موږ دغه مقبرې نه چاردیواري وشوه، مقبرې ښکلی بونډریوال وشو که نه، او ورسره جنازګاه وشوه او ورسره زمونږ د یو جوماتونو ته سولر یې ولګېدې، دوو جوماتونو ته سولر سیسټم ولګېد. دا نو د عمران خان صاحب نه او د صوبایي حکومت نه محمود خان صاحب نه او زمونږ فضل حکیم خان نه موږ ډېر زیات خوشحال یو، سلیم الرحمن خان نه
لکه معمولي د مهنګۍ پرابلم دی خو هغه اجتماعي طور بین الاقوامي سطح باندې هم دی. تعلیم یافته کسان په دې خبره باندې ډېر ښه پوهېږي چې یاره دا یو کلیش د کرونا راغلی دي، بین الاقوامي چین سپلایي بنده شوې ده، نو په دې وجه زموږ په ملک کې د مهنګۍ معمولي پرابلم دی او نور لکه حکومت ډېر کامیاب دی، کرپشن نشته دی، کارونه کېږي، ښه ښکلي کارونه کېږي، حق حقدار ته میلاویږي. موږ ډېر زیات مطمئن یو.